السلام علیکم عزتمن نن زتا ستا داس د یو د کیمرې ریکارډ خېما چډیر شریف کس وین خپل خپل غوسه با قابو نکی په دې ویډیو نه مخکې زتا ستا د یادګینو کوم تاسو کو چاله زمون په دې چینل کې نوی وی مهرباني وکړئ زمون اومدا چینل د ساه سابسکرایب کړئ باقی ساده ټلې نشانه وهاي چې هر یو نوی معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسی کی خزه چې دنه د خپل د کونه چې بخت توزی نه اس کړه داسې نه رزق چې دا ایس په مخ په حفاظت کې خلق کړه چې خزه نہ کونہ بہت توزین دا اس کے لیے مخبوس کی نوی تک عزت منو چھ خلق پلار باندھی تنگوی خلق کر چھ خپل معشومان نے چھ کونہ بہت تا سبق دا پل کے تے یا سکار دا پار پر کے حتمن ور پسے شاتا پخپل از تک عزت منو چھ داس وس داس معاشہ نہ سوال دے از تا سخت خراب دا عزت من دا غشن تے دا معشومان نے خپل سبق از دا کولو دا پار تل لا استاد تا خو استاد وس دا غشن تے نہ غلط کار سا شروع کو زمن مقصد دا نہ چھ کہ نٹول استادان دا غشنتی نکملم پکشتا بدملم پکشتا خود دا غشنتی دا ته بے زمین استادان خپل شاګردان دا ته غلط کارو کی نه دوی سره دا غشنتی ټول استادان و شرمېږي او به خلکو استادانو تل ډیر سپک ګور د عزت منو چې دا استادان چې د مو او د پلاز زې نسی زکه چې ماشومان ډیر سخت چې غټي کی نو د مو په غې کې غټ عزت منو 15 سال نه جنې چې د سکون نه به بهر ته وتل او د استاد نه به سبق از د کولو هغه به د کو نه په دک نیت باندې وتل چې زړه نه سه از دا کم دغه نامرد دا او دغه ګنده استاد به دغه جینې سره په زبردستۍ باندې غلط کار کول دي جینې به نه منله خبره زمون مقصد دا نه ده چې موږ د سی ویډیوګان او خلک خپل بچي په کور کې کینی او د سبق نه دی منی کې نه زمون د دې ویډیو مقصد دا ده چې د خلکو زړه ته موږ ته ازاه او کې نه خلکو ته صرف دومره خو او دومره وایو چې نه خپل بچي چې کله سبق ته لګي ختمن ور پسې شاته او د پوسي کمن سره خپل لاندې په کمنټ کې شریک کوي عزت من زمنګ نن معلومات د دې پورې د دې معلومات د پاره د سایه زمنګ اومدا چینل د سایه سابسکرایب کړئ باقی او سایه د ټلې نشانه واخه چې خایه ونی معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.